أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم students زم ڈاکٹر غلام احد او تاسو ګوره ڈاکٹر احد اکیڈمی dear students دین مخ کی زموږ کوم ټاپک هو هاو لندن ڈسپرشن فورس چې لندن ڈسپرشن فورس چې هغه څنګه ډیول کیږي هغه د مالیکولز په منځ کې څنګه پروډوس کیږي هغه باندې ما یو کلاس اخستو نن هم دا هغه کلاس چې کوم پارت سیکنډ دی هغه پارت 2 کې باندې موږ وایو چې هغه کوم فیکٹرز دي چې دا دې د وژنا لندن ډسپرشن فورس هغه افیکټ کوي نو فیکٹرز افیکټینګ لندن ډسپرشن فورس هغه کې اولنې چې کوم فیکٹر راځي هغه دې سایز اف ایٹم یا مالیکول ګور یا سته چې د ایٹم کوم سایز دی یا د مالیکول چې کوم سایز دی هغه د لندن ډسپرشن فورس ډایریکټلی پروپورشنل मतलब दा दे कदयो एटम या द मॉलिक्यूल साइज अगर इंक्रीज कीगी हगा सेवा कीगी तो लंदन डिस्पर्सन फोर्स से दे अगर बहुम इंक्रीज कीगी दाखी रीजन से दे दाखी वजह से दा गुरु चिकन दे यो मॉलिक्यूल साइज इंक्रीज भी अगर लार्ज भी तो द दे मॉलिक्यूल चे साइज इंक्रीज कीगी तो द दे चे कम इलेक्ट्रॉन दी कम क्लाउड ऑफ इलेक्ट्रॉन द सर हो सर दी د تک مالیکول د الکترونو د وجه نبا بل مالیکول باندې چکم پولیریٹی پروڈیوس کیږي کم ڈسپرشن کیږي د ڈسپرشن بډ زیات کیږي اس کمپیئر ٹو دوز مالیکول وچ ہیو سمالر سائز نو چې کله دې ڈسپرشن پروڈیوس کی ڈسپرشن دې پاګه باندې ڈیولپ کی پولرائزیبلٹی پاګه باندې ڈیولپ کی نو دې انسٹنٹینیس ڈائپول پروڈیوس کیو داګه سره چې کوم دې نو induced dipole che de agade walachi do the induced of the instantaneous pumps ke je kutte attraction paida chi av the ke tabe bilishi london dispersion force kamu go guru par group ki kam study ko che mung the top the bottom tara zu pe yo group ke no the atom che kam size de aga increase ki kamu ga noble gas is walu no pa noble gas ke da mung sara che kutte razi helium bya razi neon بیرازی ارگان کرپٹان زینون او رڈا چکم دے ہیلیم نیون ارگان وغیرہ رجر دی نو زینون چکم دے چونکہ دے پا باٹم کی دے لہذا دا زینون چکم سائز دے اگر بدے ہیلیم دا لارج ہوئی نو زینون چکم لٹن ڈسپرشن فورس پروڈیوس کئی یا کم ڈسپرشن دے کاس کبھی اگر بدے ہیلیم پر نسبت پانی سوی اگر با زیاد ہوئی د دې د اندازه موږ غواړو چې کله د یو مالیکول یا د یو اټم سایز انکریز کیږي هغه لارج کیږي د لندن ډسپرشن فورس چې د هغه ډیر ایزیلی ډیر په اسانه باندې هغه ډیولپ کیږي دوی چې کوم فیکٹر دی هغه د اټامیک نمبر اټامیک نمبر سره ګور اټامیک نمبر چې د هغه د لندن ډسپرشن فورس ډایریکټلی پروپورشنل کله یو اٹم اٹامکس نمبر سیوا کیږي اگر انکریز کیږي نو دا دغه اٹم سائز به انکریز کیږي سائز به لارج کیږي او چې کله د در اٹامک نمبر انکریز کیږي اٹامک نمبر سیوا کیږي نو نمبر اپ الکترون چې کوم دي د سره به سیوا کیږي او سائز چې دی نو هغه هم د سره لارج کیږي انکریز کیږي نو چې کله نمبر اف الکترون هغه سیوا شي هغه زیات شي نو کلاود چې کوم دی اف الکترون هغه هم زیوا شي نو اټامیک نمبر ته بزیلو نو پر کوم چې پولرایزیبلټی پولرایز ابیلټی د یو اټم هغه خاصیت هغه پراپرټی چې دی پولرایزیبلټی مطلب یو بل مالیکول چې دی هغه پولرایز کوي کله به یو بل مالیکول پولرایز کوي چې کله د یو اټم اټامیک نمبر انکریز کیږي د دسر باب په اخیری شیل کې په ویلنس شیل کې د الکترونو کلاود سیوا کیږي الکترونیک کلاود چې کله سیوا شي نو د الکترونیک کلاود به ایزی دی یو خو باندې کې ټیمپرری ډایپول کریټ شي کوم چې موږ انسټنټینیس ډایپول ویل شو او دا نه ټیمپرری یا انسټنټینیس ډایپول د وجه نه با د بیا انډیوس ډایپول چې د هغه بیا پروډوس کوي ډیولپ کوي بیا په بل مالیکول باندې دریم چې کوم فیکٹر راځي هغه د شیپ اف مالیکول ګوره د مالیکول شیپ دوه قسم راځي یو سټریټ چین یا لانګ چین چې کوم مالیکول له هغه راځي یو برانچ او شارټ چین مالیکول راځي که دوه قسم مالیکول وي
kept a long day or straight chain day or bal branch or short chain day no pade ke bakam wali kyu chukum de london dispersion force de agaba strongly they produce kai masal for example masal butane ye hote normal butane ye hote isobutane normal butane chukum de pade ke char atom di like matlab salur carbon di aur pade ke hum four carbon di lekin da chain chide the long chain de aur the straight chain de lehaza de chukum london dispersion force agar they produce ke we develop ke we agar strong as compared to this one halanki pade ke hum four carbon di lekin da chide short chain de the broad chain de to the weak london dispersion force agar they produce ke we sorry wo jada chida the surface area chide rakam chi branch wala de rakam chi matlab short chain de the surface area sada aga smaller da padi wo jama de chi de london dispersion force ba der maguli yani weak london dispersion force par produce kare factor number 4 chide aga de number of atoms gori ya sate chi number of atom directly proportional de london dispersion force ke bhai molecule ki the atoms tada number seva ki hi to pata ki bada power razi chi de par dispersion der easily kas kavale chi pasan wale bade pe nearest molecule wale dispersion kas kavi ye paga ke ba induced dipole produce kavi develop kavi aur da arth ba the instantaneous aur the induced moments ke chi de no interaction paida ki kabu ke saturated hydrocarbon مثلا میتھین ایتھین پروپین بیوٹین پینٹین ہیگزین اینڈ سو ان ویا ستے چھ سو د نمبر اف ایٹم سیوا کی ویا ستے بولنگ پوائنٹ مہم سیوا کی اور چھ بولنگ پوائنٹ ہم سیوا کی تو در تکے د مالیکیول یا د ایٹم بلی گی او د مالیکیول با پبل مالیکیول باندے پ آسان باندے ڈسپرشن کاس کی وی چونکہ د الیکٹرونک کلاؤڈ وسر ہم سیوا کی لگے چھ نمبر اف ایٹم چھ دی نا سچو اغاهم سی واشو دے مطلب دار ہے چ ایز نمبر اف ایٹم انکریز لندن ڈسپرشن فورس ول بی انکریز اینڈ سو ان مطلب ابو سرا سلو فیکٹر چ پاگے کی سائز اف ایٹم سائز اف مولیکیول رازی اٹامک نمبر رازی شیپ اف مولیکیول رازی اینڈ نمبر اف ایٹم رازی دا ابو سرا فیکٹر افیکٹنگ دی موسٹ امپورٹنٹ کوسچن دی لندن ڈسپرشن فورس اینڈ فیکٹرز افیکٹنگ لندن ڈسپرشن فورس उम्मीद करन कि द टॉपिक दस्ताव जेन पर अगलेवी इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम द यू निगेटिव टॉपिक्स पर मैं ब्यारा जाऊं हां वक्त पूरी इजाजत आलम अल्लाह फमान।